د مینه ټی وی چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشي وخت مو په خیر. د دې ساعت خبري ټولګې ته خراغلاست. مجاهد وایي چین غواړي په افغانستان کې په میلیاردونو ډالر پانګونه وکړي. د طالبانو ویان د افغانستان اوسنی اقتصادي او بشري وضعیت ته په اشاره وایي چې اوسنی وضعیت لنډمهاله دی، ځکه چې د دوی د دولت دومره وخت نه دی وتلی او په خبره یې ډیر ژر به وضعیت عادي حالت ته راوګرځي. مجاهد زیاته کړې چې چین غواړي د افغانستان په طبیعي زیرمو میلیاردونه ډالر پانګونه وکړي، خو اندېښنه یې د خپلو کارکوونکو د خوندیتوب په اړه ده چې اسلامي عمارت ورته ډاډ ورکړی دی. نوموړي ویلي چې له چین سره خبرې روانې دي او هیله د ژر یوې هوکړې ته سره ورسیږي. مجاهد د افغانستان کنګل شوې مالي زیرمې ته هم اشاره کړې ده او ویلي دي چې دا د افغانانو پیسې دي او دوی له امریکا سره خبرې پیل کړي دي چې سو هر څه ژر دا پیسې آزادې او بیرته افغانستان ته راوګرځوي. طالبانو ترې د ټیکټ ارزانه کولو غوښتنه وکړه، خو پی آی ای کابل ته خپلې الوتنې وځنډولې. د پاکستان د الوتنې هوایی شرکت یا پی آی ای ویلي افغانستان ته خپلې الوتنې ځنډولې دي. پاکستاني رسنیو راپور ورکړی دی چې دغه پریکړه د طالبانو له شدید لاسوهنې وروسته نیول شوې ده. له دې وړاندې د هیواد د هوانوردۍ ملکي ادارې د کامیار او پی آی ای شرکتونو ته خبرداری ورکړی و چې له کابل اسلام آباد ته د الوتنو د ټکټونو بیه پر پخواني معیار یعنی د طالبانو له واکمنۍ وړاندې برابر کړي. د پخواني حکومت تر سقوط وروسته یوازې کامیار او پی آی ای له کابل اسلام آباد ته او برعکس الوتنې لرلې. مک کریسټل وایي افغان جګړه کې د امریکا بریا له پیله غیر ممکنه وه. یو لوړ پوړي امریکایي جنرال سټنیلی مک کریسټل چې له 2009 کال نه تر 2010 پورې افغان جګړه رهبری کړې ده وایي چې امریکا په افغان جګړه کې ستره ماتې وخوړه او طالبانو ترې 30 کلنه جګړه وګټله. نوموړي له یاهو فاینانس سره په مرکه کې پر امریکا نیوکه کړې ده. ویلي دي چې دا له هماغه پیله یو ناممکن ماموریت و، خو امریکایي چارواکو په ډېرې بې پروایي دوام ورکړ. کریسټال که څه هم دا د امریکا یو بل ناکام ماموریت بولي، خو ټینګار کوي چې په افغانستان کې د امریکا حضور خپلې لاسته راوړنې هم لري او تر ټولو مهم یې دا دی چې د امریکا په حضور کې دغه هیواد له هر اړخه ډېر بدلون کړی دی. نوموړي دغه راز ویلي چې له افغان جګړې باید زده کړه وشي او نور باید هیڅ امریکایي د داسې جګړې قرباني نشي چې ګټل یې غیر ممکن وي. پاکستانی چارواکي وایي نور به پاکستان د ډالرو لپاره نه پلورل کیږي. د عمران خان د ملي امنیت سلاحکار مید یوسف وویل چې لومړی وزیر عمران خان یوه نوې بیلګه جوړه کړې چې له مخې به یې هیواد نور د پلور لپاره نه وي، بلکې دا به خپلې پالیسۍ د خپلو ګټو د ساتنې او ټینګولو په لور اړوي. هغه په یوه مرکه کې وویل پاکستان به د هغه څه لپاره ودرېږي چې خپلې ګټې یې دي، احساساتي نه بلکې خورا په عملي توګه وي. یوسف وویل دې کار ډېرې نیوکې راپارولې، ډېری یې دا پریکړه غلطه ګڼي، مګر دا رښتیا ده. پاکستان به نور په راتلونکي کې کوم بل هیواد ته د هوا اډو اجازه ورنکړي او نه به هم په ډالرو خرڅ کړل شي. قطر وایي د طالبانو څنډې ته کول به ستره تېروتنه وي. د قطر د بهرنیو چارو وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن السانی ویلي چې د افغانستان یوازې کول او د طالبانو څنډې ته کول به ستره تېروتنه وي. هغه زیاته کړې چې اوس وخت کې که څه هم د اسلامي عمارت په رسمیت پیژندل لومړیتوب نه دی، خو نړیواله ټولنه باید د افغانستان د اقتصادي او بشري ناورین مخنیوي لپاره له دغه هیواد سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي. هغه ټینګار کړی دی چې طالبان د افغانستان یو حقیقت دی او اوس د دغه هیواد واګې په لاس کې لري. نو نړۍ ته پکار ده چې هر څه تر ژور څار لاندې ولري، خو مهمه دا ده چې افغانستان باید یوازې نه شي، ځکه چې دا چاره به د ټولې نړۍ لپاره په ستر سرخوږي بدله او افغانان به هم یو ځل بیا کلونه شاته شي. یو اندونیزیایي خیریه بنسټ له افغانستان سره 10 میلیارد اندونیزیایي پیسې مرسته اعلان کړې ده. طاهر بنسټ ویلي چې د یونیسف ادارې په غوښتنه به د بشري بحران مخنیوي لپاره له افغانستان سره 10 لک امریکایي ډالر مرسته کیږي. اسلامی امارت تر اوسه 10,000 پاسپورټونه ویشلي. د افغانستان اسلامی امارت وایي تر اوسه 10,000 پاسپورټونه ویشل شوي چې له دې درکه څه باندې 150 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه شوي دي. د پاسپورټ عمومي ریاست چارواکي وایي هر ورځ شاوخوا 4,000 کسانو ته پاسپورټونه ویشي او د کارونو د چټکوالي په موخه یې هڅې روانې دي. امارت وایي اوس یوازې هغه کسانو ته پاسپورټ ورکول کیږي چې وړاندې اسناد ته مراحل شوي او یا د دې ریاست د وړاندې شوو شرایطو سره برابر دي. د بخښنې نړیوال سازمان وایي طالبان باید سمدستي د نجونو ښوونځي پرانیزي. د بخښنې نړیوال سازمان وایي طالبان باید سمدستي پرته له ځنډه د نجونو زده کوونکو پر مخ ښوونځي پرانیزي.
د بخښنې نړیوال سازمان د چهارشنبه په ورځ اکتوبر 14 په خپل راپور کې ویلي چې په یو شمیر افغان زده کوونکي ښوونکي او د ښوونځیو مدیرانو له دې سازمان سره د ټولو نجونو پر مخ د ښوونځیو نه خلاصېدو په اړه خپلې اندېښنې شریکې کړې دي. د بخښنې نړیوال سازمان مشر اګینست کلامارت د اندېښنې په ښودلو سره ویلي دي چې افغانستان کې د نجونو د یو پوره نسل هیلې او ارمانونه تر پښو لاندې کیږي. دغه سازمان په خپل راپور کې همدارنګه زیاته کړې چې د زده کړو حق یو اساسي او بشري حق دی، په داسې حال کې چې طالبان پر افغانستان حاکمیت لري او باید دغه حق پر ځای کړي. د بخښنې د نړیوال سازمان مشر په افغانستان کې د طالبانو روان سیاسي تبعیضي ناعادلانه او له نړیوالو قوانینو سره په ټکر کې بللی دی. آلمان هم په افغان جګړه کې پر خپلې ماتې اعتراف کړی. آلمان ویلي چې دغه هیواد په افغانستان کې خپل هدف ته نه دی رسیدلی. د آلمان د پارلمان رئیس اعتراف کړی دی چې آلمان په افغانستان کې ماتې خوړلې ده او هغه څه چې دوی غوښتل ترلاسه یې کړي پکې پاتې راغلي دي. نوموړي په افغانستان کې د آلمان د اهدافو په اړه ډېر جزئیات نه دي ورکړي، خو زیاته کړې ده چې دوی په دغه هیواد کې بې ځایه پانګونه کړې او د پردیو د غلطو محاسبو پر بنسټ یې په یوه بېمانا جګړه کې میلیاردونه ډالر لګولي او ځاني قربانۍ یې هم ورکړي دي. د یادونې ده چې تر آلمان مخکې یو شمېر نورو هیوادونو هم د امریکا په مشرۍ په افغان جګړه کې پر خپلو تیرو قربانیو افسوس خوړلی دی. طالبان وایي ترکیې ته د طالب پلاوي سفر به په رسمیت پیژندلو کې ګټور تمام شي، په داسې حال کې چې ښایي په نږدې وخت کې د یو شمېر اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران کابل ته لاړ شي. د طالبانو په مشرۍ د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د یو لوړ پوړي پلاوي په مشرۍ ترکیې ته رسیدلی. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت مرستیال ذبیح الله مجاهد له ازادۍ راډیو سره په خبرو کې وویل دا سفر د افغانستان لپاره مهم دی او هیله مندی شته چې ښې پایلې ولري. ښاغلی مجاهد دا سفر په راتلونکو څو ورځو کې کابل ته د یو شمیر اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو له سفر سره تړلی یاد کړ. هغه له دې اقدامه هرکلی وکړ او ویل چې د افغانستان په سیاسي برخه کې یو مهم ګام دی. د سفر د اجنډا او څرنګوالي په اړه به هلته بحث کیږي، خو په ټوله کې دا یو مهم ګام دی او که دا سفر وشي دا به زموږ اړیکې د اسلامي هیوادونو سره پیاوړې کړي او د رسمیت پیژندلو په برخه کې به هم ګټور تمام شي. په عموم کې د افغانستان خلکو لپاره به ډېره ګټه ورسوي او سیاسي برخه کې به هم یو لوی ګام وي او افغانستان د اسلامي هیوادونو ترمنځ مهم دی او د دې سفر سره به دغه مهم مهموالی هم وساتل شي. درنو کتونکو د دې سات خبري ټولګه تر همدې ځای و، تر بیا خوشاله شي به ولري. د الله پامان.